Assalamu alaikum. دا د ام اس اکسل ویډیو سیریز یو ویډیو ده. دغه ویډیو چې دا په نمبرو کې ځکه نه حسابېږي چې دا د اکسرسایز ویډیو ده. د هوم مینو موږ په تېرو ویډیوګانو کې وویل په هغې باندې به نن اکسرسایز وړوکی شان ته تمرین وکړو او عملي کار به وکړو د هوم مینو کې او همدارنګه مشق به هم وشي. نو دغه جدول د نمرو جدول ده، تاسو کتلی شئ په ښي طرف کې دغه نومونه دي مختلف او په چپ طرف کې چې ده دغه نمرې دي، دا نمرې ما چې ده لیکلي دي تیارې. نو دغه نمرې دغو نمرو کې چې ده دلته ټوټل معلومول ده، همدارنګه اوریج یا اوسط معلومول دي، ټوټل یا مجموعه معلومول دي، او همدارنګه ګرید یا درجه دغه هر شاګردان ته چې په دې کې اول نمره دوم نمره او دریم نمره څوک دي. او همدارنګه په هوم مینو په هوم مینو باندې به ځینې کار هم وکړو چې موږ تېرو درسونو کې ویلو. نو اول کار زه څه کومه، زه د مثال په توګه زه دغه لیکنه خو ما دا نومونه لیکلي دي خو دا ټول یو سایز کې دي. اول به زه دا وکړم چې دغه نومونه به سلیکټ کړم او دا به چې ده بولډ کړم، یعنې دغه به دا خط به پونټ سایز به لږ ډبل به شي دا خطه. او بل دا ده چې دغو نومونو ته به چې ده زه یو دانه لا دین وروسته دغه عنوانونه به هم ټول سلیکټ کړم، دغه ټایټل او دا به هم بولډ کړم ځکه ټایټل هم بولډ یا په غټو تورو کې راځي. نو دا درس موږ ویلو اکسرسایز به هم وشي په دې سره، او همدارنګه دغه جدول به هم په ښه ډول باندې ترتیب شي. له هغې نه وروسته زه یو بل کار کوم چې دغه دا نومونه چې دي دو د بیکګراوند کلر چینج کومه، یو دانه کلر ورکوم، ماته دا شین رنګ ښه ښکاري نو دغه زه شین رنګ ورکوم. او همدارنګه دغه د پلار نومونه چې کوم دي د فادر نیم دې ته هم یو دانه کلر ورکومه، یا د دې پونټ رنګ بدلومه، د دې د خټ ډول رنګ بدلومه. مثال په توګه زه دې ته دغه بلو رنګ ورکوم. له هغې نه وروسته دلته ځینې نور کارونه هم ترسره کوو، د مثال په توګه یا ډایرکټ جمپ کوو او دغه عملی ترسره کوو. نو اول ټوټل معلومول، ټوټل یا مجموعه معلومول، دا موږ په تېره ویډیو کې هم ویلو د آټو سم په واسطه هم کیږي، چې آټو سم په واسطه څنګه مثلا که زه چېرته دغو نمرو د دغه کس د حالي په نوم باندې دغه شاګرد د نمرو ټوټل یا مجموعه معلومه نو دا ټولې نمرې به سلیکټ یا په نښه کړم، او له دې ځای نه به آټو سم ووهمه نو ډایرکټ به په دې اخر سر کې ماته د دې د نمرو مجموعه معلومه کړي. خو زه نن په دې طریقه باندې کار نه کوم ځکه دا طریقه موږ تېره ورځ کې ویلو. نن یوه بله طریقه ده چې د فرمولې د لیکلو په واسطه څنګه په دې فرموله بار کې څنګه کولی شو فرموله ولیکو او د هغې په واسطه دغه آټو سم یا مجموعه پیدا کړو. نو د فرمولې د هر فرموله چې تاسو په اکسل کې لیکئ نو اول به د ایکوال یا مساوي نښه ولیکئ، او له هغې نه وروسته به هغه حجره په نښه کړئ چې تاسو پې دغه عملیه یا دغه فرموله عملي کول غواړئ. نو زه د اوله حجره په نښه کومه او بیا د کمپیوټر د کیبورډ څخه د پلس نښه دلته لیکم شیفت، او بیا ورسره پلس نښه دلته وهم. نو دا د پلس یا جمع نښه، مطلب زه غواړم چې دغه اوله حجره جمع بیا د دومه حجره په نښه کوم، یعنی اوله حجره دومه حجره سره جمع کوم، بیا جمع نښه، بیا د دریمه حجره په نښه کومه، بیا د جمع نښه، بیا د څلورمه حجره په نښه کومه، او بیا همدارنګه د جمع نښه د پنځه، بیا پنځمه حجره، او بیا د جمع نښه او شپږمه حجره هم په نښه کومه، او له هغې نه وروسته انټر وهمه. نو چې څنګه انټر ووهم ماته دغه نمرې ولیکلې. دا فرموله چې د دلته لیکلې کولی شئ په هر وخت کې چې ستاسو مثلا که چېرته نمرې زیاتې شول، مثلا یو نوی مضمون تاسو غواړئ چې په دغه کې اډ کوي ور اضافه یې کوي، نو کولی شئ د دې فرموله بار په مرسته باندې دلته هغه د نوې حجرې کومه سل یا حجره چې د هغه دلته ولیکئ او خپل کار ترسره کوي. له هغې نه وروسته چې ده دغه اوس دغه نورو شاګردانو نمرو مجموعه به څنګه پیدا کوم، نو اسانه طریقه ده، ما تاسو ته په تېره ویډیو کې ویلو ول چې د آټو فیل په واسطه کولی شو دغه کار ترسره کړو. نو دغه کونج ته دغه کرسر وړو او هغه ځای کې دغه کرسر د پلس یا جمع نښه غوره کوي، او له هغې نه وروسته دغه کرسر لاندې ډریک کوو، یعنی لاندې راکش کاږو، نو دغه لاندې خانې ټولې د کرسر په خپله ډکوي.
همدا بل عملیه چې د دلته چې ما لیکلې ده هغه د اوریج په نوم باندې. نو اوریج هم اوریج یا اوسط معلومول هم په ام اس اکسل کې ډیر اسانه دي. اول به همهغسې د مساوي نښه ولیکئ، او د مساوي نښې لیکلو نه وروسته به دلته د اوریج د سپلینګ ولیکئ. ما چې څنګه ای وي ولیکل تاسو وګورئ، ای وي مې ولیکل نو ډایرک اوریج راغی. نو دا اوریج ده، بیا اوریج ای ده، اوریج اف ده، او اوریج افس ده. خو زه صرف دغه اوریج باندې کلیک کوم، او له هغې نه وروسته دغه اوریج ته چې کله دغه ایرو کی په واسطه راغلی، نو له هغې نه وروسته دغه د ټیپ نښه کمپیوټر کیبورډ کې ټیپ بټن ده، دا ټیپ بټن به ووهئ، ډایرکټ به تاسو هماغې فرمولې ته ور هغه کې دغه فرمولې ته ور وپیژني. له هغې نه وروسته تاسو کتلی شئ فرموله کې لیکلي دي نمبر، نمبر 1 مطلب هغه نمبر په نښه که چې هغه کې هغه ته اوریج معلومول غواړي. نو زه چې دا د اول نمبر په نښه کوم چې دې نمبر اوریج معلومول غواړم، یعنې دغه نمرو. بیا فرموله کې تاسو کتلی شئ کامې نښه ده، نو کامه اچومه، او بیا د دوم نمبر دوم سل په نښه کوم، بیا کامه اچومه، دریم سل په نښه کوم، بیا کامه لیکم، او څلورم سل. همداسې په ترتیب سره دغه ټول سلونه چې کومو باندې زه اوریج معلومول غواړم هغه د کامې د اچولو یا کامې د لیکلو نه وروسته په نښه کوم، او په اخر کې دغه پرنتیسز یا د کوچنی قوس بندوم، او انټر د کمپیوټر له کیبورډ څخه پرېس کوم. نو تاسو کتلی شئ چې دغه کس علي په نوم باندې دغه شاګرد دغه اوریج ما ته معلوم کړ، نمرو چې 1.1 اوریج ده. او بیا همهغسې د اټوپیل په واسطه د دغه نورو شاګردانو اوریج په خپله معلومیږي. له دې څخه وروسته د ګریډ په نوم باندې آپشن ده. ګریډ مطلب څنګه کولی شو چې دغه شخص یا د دغه کس ګریډ یا درجه د دغو شاګردانو معلومه کړو. نو درجه معلومول هم اسانه دي. څنګه به یې ترسره کړو؟ اسانه طریقه ده. درجه څرنګه چې د نمرو څخه معلومیږي، د هغه شاګرد چې نمرې زیاتې وي هغه به اول نمره، او د هغه شاګرد چې نمرې کمې وي هغه به اخر نمره وي. نو د درجې د معلومولو لپاره اسانه طریقه کومه؟ دغه کمې دغه کم د ټوټل کم دغه کالم چې ده دا ټول کالم په نښه کومه د ټوټل تر اخره. او له هغې نه وروسته دلته په تېره ویډیو کې ما تاسو ته ویلي وو سورت اینډ فلټر. سورت مطلب ترتیبول، په ترتیب سره په یو خاص سیکوینس یو خاص ترتیب سره اعداد ترتیبول، تنظیمول، منیجمنت کول. نو دغه څرنګه چې دغه نمبرونه دي اعداد دي، نو دا او زه غواړم چې هغه لومړنی چې تر ټولو زیاتې نمرې لري هغه شخص نمبر یې تر ټولو جګې راشي، او کوم چې تر ټولو ټیټې نمرې لري هغه نمبر یې ښکته راشي. نو له دې ځای څخه به ای ټو زیډ نه، بلکې دلته ګوره ای ټو زیډ نه څنګ ته لیکلي دي سورت سمالست ټو لارجست، مطلب له کوچني نه تر لویه پورې. خو زه دا نه غواړم، زه غواړم چې له لوی څخه کوچني طرف ته ما ته ترتیب کړي. په دې باندې کلیک کوم، او دلته ما ته یو بل آپشن راځي. دلته لیکلي دي چې وات ډو یو وانټ ټو ډو، ته څه غواړې چې له دغه حجرو دغه کالم سره یې وکړې. اول آپشن یې ورکړ اکسپینډ د سلیکشن، مطلب دغه سلیکشن چې د ښکته طرف ته اکسپینډ کړه، زیاتې کړه. مطلب دغه سلیکشن په ځای کې سورټینګ مه کوه، مطلب دا حجرې دې په خپل حالت پاتې وي، او دې څخه لاندې چې ده د نوي ځکې چې ده دغه دغه حجرې یا د سلونه ترتیب کړه. او بل آپشن یې ده کنټینیو ویت د کرنټ سلیکشن، مطلب همدغه کرنټ یا دغه اوسني سلیکشن کې چې ده کنټینیو یې کړه، مطلب په همدې ځای باندې چې ده ترتیب کړه. نو زه غواړم چې په همدې ځای ترتیب کړم. له هغې نه وروسته سورت باندې کلیک کوم، نو دغه نمرې ما ته ترتیب کړلې چې اول نمبر کې علي په نوم باندې شخص ده چې 550 نمرې لري، او له دې نه وروسته چې ده ښکته نور. اوس اول نمره او دوم نمره به څنګه لیکو؟ دا هم اسانه ده. نو په دغه کې به اول نمره ته څرنګه چې په انګلیش کې فرست وای، نو فرست هم لیکلی شي، او همدارنګه چې ده یو بل آپشن هم شته چې یو ولیکي. خو څرنګه چې یو په دغه ځای کې ما په دې نمبر کې لیکلی د شاګردانو په نمبر کې مې لیکلی، نو دلته یو نه لیکم، بلکې یو سره
ST لکم. ST مطلب تاسو به کتلې لومړی په انګلیش کې لومړی یو ST لیکل کېږي یا پرست هم لیکل کېږي او سیکنډ چې دا دوه ND او دریم نمبر ته چې دا په انګلیش کې درې RD یا ثرد دا درې دانې لیکم او له هغې نه وروسته درې واړه سلیکټ کوم او آټوپل یا دغه کرسر ښکته راکش کاږم نو دغه نورې نمرې تر پنځلسم نمرې پورې دا ماته په خپله ترتیبه نو دا نننۍ ویډیو والا نننۍ ویډیو کې مو یو څه فرمولو باندې کار وکړو انشاءالله په فرموله بار کې به چې دا په دغو فرمولو باندې په عملي ډول باندې کار کوو فرموله بار کې چیرته تاسو بیا هم اوس څخه غواړئ چې عملي کار ترسره کړئ او دغه فرمولې وګورئ له ځان څخه نو دغه د افکس په نښه باندې کې چیرته تاسو کلیک وکړئ په دې ځای کې لاندې دغه ټولې فرمولې تقریبا دا ټولې نه دي خو لږ فرمولې دي دا فرمولو باندې به انشاءالله په ترتیب سره کار کوو له اوس څخه تاسو کتلی شئ چې دا و هم ګورئ له ځان سره او عملی کار پې وکړئ او که چېرته ټولې فرمولې غواړئ نو ټولې فرمولې په فرموله بار کې د اکسل دلته ټولې فرمولې موجودې دي چې له هغې څخه فاینانشل فرمولې دي اقتصادي فرمولې لاجیکل فرموله منطقي فرمولې ټیکسټ فرموله ډیټ اینډ ټایم فرموله او دا ټولې فرمولې تاسو په خپله په دغو باندې به انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې په عملي ډول باندې کار کوم نو نننۍ ویډیو همدومره وه لکه چېرته مو ویډیو خوښ شوې نو لایک کړئ او همدارنګه که تر اوسه مو زموږ چینل نوي سبسکرایب کړی نو درسره سبسکرایب یې کړئ